سرمنی کو آگے بڑھاتے ہوئے میں تلاوت کلام پاک کے لیے معراج لالا سے گزارش کروں گا کہ وہ آگے آئے اور تلاوت کلام پاک سے اس سرمنی کو آگے بڑھائے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانہر ان شانئک هو الابتر صدق اللہ العظیم. بہت شکریہ. تھوڑا سا ذکر کریں گے شیرگڑھ سپر لیگ سیزن 3 کا جو کہ بہت ہی کامیابی کے ساتھ اپنے اختتام کو پہنچا. یہ ایک ڈریم تھی جو کہ آج سے تقریباً 3 سال پہلے اس کا آئیڈیا لایا گیا محمد طارق کی جانب سے, پھر اسے ایگزیکیوٹ کیا گیا ہماری آرگنائزنگ کمیٹی کی جانب سے جس میں داؤد دلشان, محمد بلال, محمد عمیر, سہیل مخلص, منصور اختر اینڈ اسپیشلی منصور محمد صاحب جو کہ اس میں بھرپور طریقے کے ساتھ انوالو رہے. میں چاہوں گا کہ آپ سب لوگ ایک مرتبہ آرگنائزنگ کمیٹی کے لیے بھی کلیپنگ کریں. جتنے ہمارے اسپانسرز ہیں یہ تمام ان کی بھی مرہون منت ہے جس میں ہمارے ساتھ اوکاز ریکروٹنگ ایجنسی, ٹی ایم سٹارز, غنی کار کیئر, غنی مارٹ, تعبیر شادی ہال, خیبر میڈیکل سٹور, ایم زیڈ موبائل زون, فتک موبائل سینٹر اور الناصر موبائل سینٹر, اور اس کے علاوہ جو آج ہمارے ساتھ موجود تھے ٹی اینڈ زیڈ ٹریڈرز, ان کا بھی بہت زیادہ شکریہ. اس سرمنی کو آگے بڑھاتے ہوئے میں حلیم گل سے گزارش کروں گا کہ وہ یہاں پر آئے اور اب اپنے الفاظ میں ان مہمانوں کا بھی شکریہ ادا کرے. حلیم گل زخو راغلی چکم مشران دی اول لدی ٹولو شکریہ دا کوم او بیا چی دا کم کراؤڈ راغلی دے بدی کہ چکم مشران دی کشران دی دوی خپل قیمتی ٹیم است دے او زم دی ٹورنامنٹ لے خلا ور کڑے دا بیا وز شکریہ دا ارگنائزنگ کمیٹی والا دا کما چپائی کی منسرا داؤد بھائی دے, سہیل بھائی شو, عمیر بھائی دے, بلال بھائی دے او منصور اختر بھائی دے دوی چی دا دے ٹورنمنٹ نا شا تا کمی حالی زلی او منڈی ترلی والی دی نو دوی دا داد مستحق دی او دا دوی زدیر جات مشکور ہے بل دا دے گراؤنڈ چی ابزال بھائی شو, اجاز بھائی شو, بابو جان دی شو چی اگوی مونگ دا پارا کرکٹ للا گراؤنڈ راک للو کو مونگ را دی شرگر بدی خورا باندی بدی سیما باندی او گورو نو زمون سرا ډیر زیات ټیلنٹ موجود دی کو هغه د کرکټ په شوبه کې دی, کو د فوټبال په شوبه کې دی, کو د هاکی په شوبه کې دی, او کو د کبډی په شوبه کې دی. خو د بدقسمت نه کو مونږ خیال وکړو نو زمونږ نوجوان کول ته هغه موقع هغه فیسیلیټیز نه ملاویږي چې هغوی را بهر شي او خپل ټیلنټ دی دنیا ته وښایي. نو ما په تیر شوي چې کوم ایس ایس ایل فائنل او په هغې کې مې هم ویلي وو چی دلتا دا دی شیرگرد با دی خورا باندی مونگتا دا یو گراؤنڈ ضرورت دی. اس کے بعد میں مائک ایک ایسے شخصیت کو دوں گا کہ شاید اگر یہ نہ ہوتا یہ ایونٹ ممکن نہ ہوتا. منصور محمد صاحب جو کہ غنی کار گیر اور غنی میگا مارٹ کے اونر بھی ہے پر اپنے خیالات کا اظہار کریں. اس کے بعد اپنے درنوں میں مانوں دا انتظامیے اور دا پریس والا ڈیر شکریہ دا کم چاہمی لگتی متی وخرا کو اور دا دین علاوہ دا شرکر دا خلق دا دا ماشوان دا مشران شکریہ دا کم جتا سو دے لکان لدوم را سپورٹ ور کو یقینو کہ دا ماشوان چی تی دیو دا بلن تکر دی دوی لبا منگا پلیٹ فارم ور کو چی روان دا ماشوان چکم ولار دی دا چا چپڑی دی دا چا گردان دیشتا ہمیشا اللہ دا زمگا سی مواری دا دا کم جتا مشران یو یا دا کم نسل چی جنرکی دی دوی لبا منگا موقع ور کو دوی لبا منگا آن دے فخر کی سبا سبا چی دوی رازی چی بیتا گراؤنڈ نم ہوئے بیتا ٹورنمنٹ دی می وی خوشحال می دې ټورنمنت مین مقصد دا دی دا چې زموږ په مده اخلي چټانی دا ماشومان ټول ټول ناشتي او نن سبا تاسو ته په فیسبوک او په یوټیوب باندې څه چلی دي دوی بار روزي د انټرټین شي دلته په کې سپورټس مین سپیرټ پیدا شي برداشت نن تاسو کو د امپایر فیصله کوار څنګه وا اخر کې ټول مندرا دا شان کوم خپل کورونو کې مدارا ونی اختلافات پراندي بڑی بڑی خبرې پراندي اپ موږ راټو نن اس کے بعد میں موقع دوں گا ہمارے آج کے چیف گیسٹ آپ کی بھرپور تالیوں میں میئر تحصیل تقبئی حافظ مولانا محمد سعید صاحب کو کہ وہ شارٹ ٹرمز میں یہاں پر آئے اور اپنے خیالات کا اظہار کریں. ہمارے معزز و محترم و مسلمانوں و نوجوانوں ستاسو دا ٹور اوڑے رضیات شکریہ دا قوم چانچہ دا ٹورنمنٹ جو کڑے دے کمو ٹیمانو چې پکې سارسته دا دا شکریہ ادا کوم.
پولیس ڈپارٹمنٹ دا ہیم ډیر زیات شکریا ادا کوم پریس والا مرګورو شکریا ادا کوم کوم چې تماشګر دی دا وی او ځوانې دی نو بکی ګرمه ګرمي پیدا شو اوی دې نوځوانانو ته او ډیرانو ته او سلوار کړه احاد آج طول رو زیادت شکریہ دا کھو او دا عظم بہن کھو چکم مقصد دفار اللہ پاک منگو تاسو قیدا کریو آئے مقصد ہم لگ وخور کھو سن اللہ پاک فرمائی والذی ارسل رسولہو بالہدا ودین الحق لیودھرہو علی الدین کلی پیغمبر علی السلام اللہ پاک وی چھے مندی مقصد دا پار دنیا تدر لے گلے دی چھے تمام ادیانو بانی تمام نظامنو بانی مدین اسلام دا غلبی دا پارا کوشش کئی غالب کئی بے انشاءاللہ دا گا نوجوانانو نا دا گا توقع کی دیشی چھے دی پا دی پل موقب بانی ولا عقیدہ بانی ولا نظریہ بانی پا دی اسلام بانی داسی کلک او مضبوط ادرے گی چھے او قوم ہم دوی تشکس ور نکڑے شی دے خود جسم ہم پدی انسان بانے حق شدے کتا سو او سڑی مثال بطور پگٹ کسن لی او یو لسر دسن دا سنو کلبے یو زیدر کے کلے یو بل زیدر کے او بیمار بھائی کلبوی ڈاکٹر نا میں بوزے او چدا سی حرکت کئی ورزش کئی کیل کئی پدی سر بدد جسم نشو نما کی گی جسم کی بقوت او طاقت رازی خوراک پر صحیح طریقے سر چکم دی حضمی گی چی دد حازمہ ٹک بھی دد دماغ وم صحیح کار کئی دد سترگی وم صحیح کار کئی دد پور آزا آگا بپر پور طریقے سر چکم دی کار کئی بیا دی حکیم سعید سیب تا یو سری خط لے گلے دی اگر تمیلی دی چی ما تا دا اسی سیزونو اخوایا چی زما ازا اگا خورما چی زما دماغ تیز شی چی زا تعلیم حاصلو ما چی دا عرص ما تیاری اگر تا پا جواب کی دی حمدرد رسالک کیو جواب را لی گلی دی اور تیوی اللہ پاک تعالی میں دا سی او لیبارٹری او دا سی او مشین در کھڑے دی چی تا عرص اخری او اگا چی کم دی حضم شی اوستا حاضم سعی چی سترگو تا در بینائی در پار در کمسی ضرورت تیرا و سترگو در پاس دی دماغو تا چی در قوت و طاقت در پار و در پکر در پار یا در حافظی تا کم ضرورت تی اگر باور تا چی کم دی محیا کئی او لاس و خوطا دارنگی نور طول آزاو تا چی در کمسی ضرورت تی زرورتا وین پاس کول نیاسا در طول چی کم دی اگر پسی طریقی سر اخبر پر زیلو ترس اللہ پاک تعال نظام در کرده پر اخبر بدل کی اگر نظام اگر در میدی نظام دی ستا خوراک پوجه بانی چی تا آسا پوری بایی که چی کم سیزونا غزا دا اگر مختلف غزا گانی پکی دی مختلف قواتون پکی دی اللہ پاکی طول جسم تا چکم دی دا رسی